التوهين او د یو بل ذلیل کولی چریم جنت ته داخلی دل نشته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل لا تدخل الجنت حتى تحابو. جنت ته نشی داخلی دل چې د سو پورې تاسو د یو بل سره محبت نه وی کړی، چې دا بغزونه او حسدونه ختم کړی نه دی، دا بد ردم په یو بل پسې ختم کړی نه دی، د یو بل سپک او د یو بل بیزتی او د یو بل رسوایی کول. نبی علیه السلام وایي نشی داخلیدلې جنت ته تر دې پورې چې تاسو محبت د یو بل سره وک، چې دا نفرتونه ختم کړی نه دی او دا سپک رد بدیم ختم کړی نه دی، جنت ته نشی. نبی علیه السلام وایي لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا. یو بل سره حسد م کوئ، یو بل سره بغض م کوئ، یو بل ته شاکوئ مو، د یو بل پیشا رد و بد مه وایئ. وکونو عباد الله اخوانا، وی ټول د الله بندیان رونه رونه شئ، رونه رونه شئ. پریږدئ دا اختلافونه، پریږدئ دا کنزل او د یو بل توهین. مونږ ټول په ایمان کې شریک یو، د ایمان رونه یو. اسلام د ورورولۍ او د محبت تعلیم ورکوي. نو نبی علیه السلام وی نشی داخلیدلی، نو دا جبه دا د بغض او د حسد او د رد و بدو د پاره نه ده، دا د ذکر جبه ده. محبت به څنګه پیدا کیږي ټولو خلقو کې، دا بغضونه به څنګه ختمیږي؟ دې د پاره امام الانبیا نسخه ښودلې ده څنګه به محبت پیدا کیږي او دا اختلافونه به ختمیږي، دا دشمنی به ختمیږي او دا اختلافات چې نن دې ځای ته ورسېدل چې یو بل ته کنزل شروع شو، یو بل ته په لار کې غږ غوب پرېښودی شو، یو بل سره په جومات کې په سب کې ادرېدل پرېښودی شو، محبت ختم شو. نبی علیه الصلاۃ والسلام د محبت تپاره نسخه ښودله. وې د محبت نسخه داره چې افشو السلام، چې سلام خور کوي، سلام یو بل ته سلام کوئ، په سلام کې په یو بل باندې مخکې کیږئ، دا محبتونه به پیدا شي، دا نفرتونه به ختم شي. چا سره دې نالګي ده په لار کې درغې وای السلام علیکم ورحمت الله وبرکات، پرېږده وا ای به تا سره بېړه بدی او تا له مخې له درغې وای السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. بس زه دا اختلافونه ختموم، ټول یو بل سره سلام شروع کړه، افشو السلام. نبی علیه السلام وایي سلام خور کې، څوک چې یو بل له مخې له ورځئ وای السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته، چې دا نفرتونه ختم شي او د محبت یو ماحول مسلمانانو کې پیدا شي. نو یو وی لسانا ذاکرا، چې د سړي ذکر کوي.